اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زیم ظهور خان او تاسو ګورئ ایچ ایس لینک جناب زموږ چینل کوم ټاپک دی هغه د کورل ډرا په باره کې دی کورل ډرا کې به موږ کار څنګه کوو دا سره لپاره یوز کیږي او څنګه یوز کیږي دا ټول به موږ نن تاسو سره ډسکس کوو د کورل ډرا کې تاسو کار کول غواړئ جناب د هغې لپاره ټول نه پهله به تاسو ان پیج اوپن کوئ موږ به راځو جناب موږ به ان پیج اوپن کړو دینه پس راځو جناب دا به موږ مینیو مرج کړو کورل ډرا به موږ څنګه اوپن کوو سٹارټ مینیو ته به تاسو راشئ سٹارټ کې به دلته کې تاسو سرچ کې ورکړئ کورل ډرا COREL ټول نه ټاپ تاسو کتلی شئ جناب دلته کې کورل ډرا موږ سره راغله دې باندې به سمپل تاسو دلته نه کلیک کړئ یا به انټر کړئ کورل ډرا کې چې کوم تاسو سره داسې یو وینډو اوپن شو په دې کې تاسو ته نیو دی اوپن لاست ایډیټ دی اوپن ګرافیک دی ټیمپلیټ دی کورل ټیوټر دی واټس نیو دی واټس ناو دی ټیک شو جی دې نه علاوه جناب موږ به راشو موږ نیو ډاکومنټس کریټ کول غواړو موږ نیو کار کول غواړو موږ به ګرافیک باندې کلیک کړو موږ سره داسې یو وینډو اوپن شوه په دې کې جناب موږ دا دې وینډو کې چې تاسو ته لاسونه سیزونه ښکاري د دې ټولو انټروډکشن به موږ تاسو سره کوو ټولو نه پهله راځو جناب کورل ډرا 9 ګرافیک دا چې موږ کوم یو فایل پس نوم باندې سیو کړو هغه نوم به دلته کې موږ سره شو کېږي دې نه پس راځو جناب فایل دی ایډیټ دی ویو دی لی آؤټ دی ارینج دی افیکټ دی بیټ میپس دی ټیکسټ دی ټولز دی وینډو د هیډ دی دې ټول ته څه وایي جناب دې ټول ته وایي جناب مینیو بار مینیو بار کې څه دي مینیو بار کې په فایل کې نیو اوپن کلوز سیو سیویج وغیرہ کوم چې په ورډ ایکسل کې او په اکثر اپلیکیشن کې تاسو ته موږ وښولو دا سیمپلز دي پیسټ دی سپیشل دی سلیکټ آل دی پرنټ فایند اینڈ ریپلیس وغیرہ په ورډ او په ایکسل کې هم تاسو یوز کولی شئ دلته کې هم یوز کولی شئ دې نه علاوه جناب ویو دی په ویو کې مختلف قسم کمانډ دي دا ټول به تاسو سره موږ پریکټیکل ډسکس کوو نن چونکې زموږ انټروډکشن کلاس دی تاسو سره به موږ ډیټیل سره دا ډسکس کوو نن زموږ انټروډکشن کلاس دی راځو د دویم نمبر ته چې کوم دې کې نیو دی اوپن دی دې ته څه وایي جناب دې ته وایي سټینډرډ ټول بار ټیک شو جی دا نمونه که تاسو ځان سره لیکل غواړئ دا تاسو ځان سره ولیکئ دا اوس تاسو مخکې په کار راځي مثال په طور تاسو بیا مخکې ټیچ کول غواړئ دا تاسو ټیچ کوئ نو چې تاسو ته د دې نمونه ضروري پکار ده چې تاسو ته دا یاد ټیک شو جي دې نه علاوه جناب موږ چې تاسو ته دلته کې څونه کار ښیو پکار دا چې تاسو په خپل سیسټم کې کورل ډرا انسټال کړئ او پریکټیکل په هغې باندې تاسو پریکټس کوئ ټیک شو جي پریکټس نه بغیر دا زده کول ډېره مشکله خبره ده نو ضروري دا ده جناب چې تاسو پریکټس خامخا کوئ لږ زموږ یو کلاس ګورئ او ورځ کې ډیلی خامخا تاسو پریکټس ته څه نه څه ټایم ورکوئ ټیک شو جي دې نه پس راځو جناب دا دریم نمبر لین چې کوم دی دې ته وایي جناب پراپرټي بار کې جناب لیټر دی دلته لیټر وغیرہ تاسو دلته نه سلیکټ کولی شئ چې کوم د پیج سایز دی تاسو دلته نه سلیکټ کولی شئ دې نه علاوه جناب دا سایز چې کوم د پیج چې کوم هغه سایز دی تاسو دلته نه سلیکټ کولی شئ دې نه علاوه تاسو لینډسکیپ پورټریټ وغیرہ هم دلته نه سلیکټ کولی شئ دې نه علاوه جناب تاسو په انچز کې دا راوستل غواړئ که په ملي میټر کې راوستل غواړئ که په پوینټس کې راوستل غواړئ ټول تاسو دې نه سلیکټ کولی شئ دې نه علاوه جناب دا چې تاسو ته ښکاري دې ته وایي رولرز ټیک شو جي دا رولرز دي دې نه علاوه د لیفټ سایډ ته چې کوم تاسو ته ښکاري دې ته وایي ټول باکس کې جناب موږ سره مختلف قسم ټولز دي پک ټول دی شیپ ټول دی زوم ټول دی دې نه علاوه دا مختلف قسم ټولز دي ټیکسټ ټول دی ټیک شو جي د رائټ سیټ ته دې سیټ ته که تاسو وګورئ نو دې سیټ ته موږ سره کلرز دي مختلف قسم کلرز دي دلته کې چې تاسو په دې بټن باندې کلیک کړئ تاسو سره به دا کلرز نور هم زیات شي
دا کلر تاسو دلته نه راوستل غواړئ تاسو وایئ چې دا کلر دی مونږ دلته نه راوالو مونږ دی په بل ځای کې دا کیدو دا تاسو دلته نه بل ځای ته هم بوتلی شئ تاسو وایئ چې مونږ دلته لګو دلته تاسو لګولی شئ تاسو وایئ مونږ دلته بره لګول غواړو بره هم تاسو لګولی شئ که لاندې لګول غواړئ تاسو دلته لاندې هم لګولی شئ ټیک شو جي دې نه علاوه دا به مونږ په خپل ځای باندې پرېږدو ښه جي لاندې تاسو کتلی شئ جناب دلته کې پیج بټن ده پیج بټن دلته نه دا پلس نشان تاسو ته ښکاري تاسو دا پیجز دلته کې نور ایډ کول غواړئ تاسو دلته نه ایډ کولی شئ پلس نشان باندې به تاسو کلیک کړئ تاسو سره به دا پیجز څونه زیاتول غواړئ دلته نه تاسو زیاتولی شئ دې نه علاوه جناب تاسو دا پیج رینیم کول غواړئ دې باندې به رایټ کلیک کړئ را به شئ تاسو رینیم پیج ته دلته مثال په طور مونږ نوم ورکوو اوکې بګی دا تاسو سره رینیم شو ٹھیک شو جی دې نه علاوه جناب تاسو وایئ چې دې کې مونږ دلته کې مونږ دا کلر به مونږ څنګه یوز کوو کلر یوز کولو طریقه دا جناب دلته کې مونږ یو آبجیکټ ډرا کوو ٹھیک شو جی دا کلر به اوس مونږ دلته کې څنګه یوز کوو دا دې لپاره جناب تاسو که د لرې بارډر ته کلر ورکول غواړئ تاسو به د ماوس ته رایټ بټن کلیک کړئ ټیک شو جي دا شو تاسو د بارډر کلر دې نه علاوه که تاسو د پوره آبجیکټ ته کلر ورکول غواړئ نو تاسو به په لیفټ بټن باندې کلیک کړئ د ماوس لیفټ بټن چې کله تاسو کلیک کړئ تاسو سره به د دې دا کلر اپلای شي ټیک شو جي دې نه علاوه تاسو دا زوم کول غواړئ تاسو دې کې څه کار کول غواړئ تاسو وایئ چې دا بالکل واضح شي دا تاسو اپور سره دا تاسو را نږدې کولی شئ ټیک شو جي دا تاسو لرې کول غواړئ تاسو F3 سره دا واپس لرې کولی شئ ټیک شو جي F4 F3 دې نه علاوه تاسو وایئ چې دا موږ بالکل فل سکرین راوستل غواړو نو تاسو F9 سره دا فل سکرین راوستی شئ F9 سره دا تاسو واپس نارمل حالت ته بوتلی شئ ټیک شو جي دلته کې جناب مونږ اوس وایو چې مونږ په دې کې څه اردو لیکل کول غواړو تاسو به راشئ ان پیج ته ان پیج کې مثال په طور مونږ څه لیکو جناب دلته کې دا تاسو CorelDraw ته به دا تاسو څنګه بوځئ د هغې لپاره جناب تاسو به راشئ دلته کې پیک ټول باندې به کلیک کړئ دې نه پس دا به کنټرول A کې کنټرول C به کې او تاسو به دلته راشئ CorelDraw به اوپن کړئ دلته به دا تاسو کنټرول V کې ٹھیک شو جي دا ډېر زیات غټ راغی دا تاسو اوس واړه کول غواړئ نو دا تاسو F3 سره واړه کولی شئ F3 سره به دا تاسو څونه وړوکي کول غواړئ دا تاسو وړوکي کولی شئ ټیک شو جي دا به تاسو له دې ګوټ ته ونیسئ ماوس ته لیفټ بټن به پریس ونیسئ دا تاسو څونه وړوکي کول غواړئ دا تاسو وړوکي کولی شئ ټیک شو جي دې نه علاوه دا به تاسو راواخلئ او دلته کې به تاسو F4 به تاسو پریس کړئ دا به تاسو سره غټ شي ټیک شو جي د دې ایډجسټمنټ تاسو کول غواړئ دلته نه تاسو کولی شئ دا تاسو اوس د پیک ټول په ذریعه سره دا تاسو بل خوا بوتل غواړئ دا به تاسو سلیکټ اول به تاسو پیک ټول سلیکټ کوئ پیک ټول که تاسو نه سلیکټ کوئ نو سمپل تاسو د کیبورډ نه سپیس بټن پریس کړئ سپیس بټن سره تاسو دا چې کوم کارزر دا نشان دی دا بدل شو دا تاسو سره سلیکټ شو ټیک شو دا تاسو اوس دلته نه ورچتولی شئ ټیک شو تاسو اوس دې ته کلر ورکول غواړئ کلر باندې دلته نه موس نه به لیفټ بټن کلیک کړئ نو د دې به کلر چینج شي ټیک شو جي کوم کلر تاسو ورکول غواړئ تاسو دلته ورکولی شئ ټیک شو جي دې ته تاسو وایئ چې موږ د بارډر کلر ورکول غواړو نو دلته نه به تاسو د ماوس نه رایټ بټن کلیک کړئ د دې تاسو سره چې کوم آوټ سایډ کلر دی تاسو سره اپلای شو ټیک شو جي دا خو شو جناب انټروډکشن
مخکې به جناب په دې کې موږ تاسو ته پریکټیکل ښیو چې موږ یو پیناپلیکس یا ویزټینګ کارت وغیره یا یو لوګو دا به موږ څنګه جوړو په دې کې به جناب دا ټول کمانډز تاسو ته موږ پریکټیکل ښیو. که دا ویډیو تاسو خوښه شوې وي نو لایک شیر او کمنټ مه هېروئ. که تر اوسه پورې تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړي نه وي زموږ چینل سبسکرایب کړئ چې زموږ هر یو نوی ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره در ورسېږي. نو میلاویږو په نیکسټ ویډیو کې. تر نیکسټ ویډیو پورې موږ تاسو نه غواړو اجازت د لوی الله په امان. والسلام.